بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم ستاسو دوست عبدالله او زه ښایم تاسو ته د Adobe Illustrator فل ټریننګ. دا د Adobe Illustrator 20 نمبر کلاس دی او په دې کلاس کې به موږ وایو د سیمبل په هکله. سیمبلز موږ سره دلته کې د ښي طرف ته برشز پینل کې موږ سره پراته دي. نو موږ یو سیمبل څنګه جوړو په دې کې بیا اچو او بیا هغه موږ څنګه استعمالوو. نو زه راځم یو سیمبل جوړوم، مثلا یو سرکل ما داسې جوړ کړ، بیا زه دلته راځم سټار راخلم او سټار جوړول شروع کړم. د دې دا کارنرې زیاتې شوي دي، ګورئ زه دا جوړوم، نو ګورئ د دې دا څوکې زیاتې دي. نو دې سره تاسو د ایرو کیز چې دي د ایرو بټنې دا وهئ، نو دې سره د دې دا کارنرې زیاتېږي کمیږي، څومره چې ستاسو په کار یې هغومره کېږي. مثلا زما دومره په کار دی، زما دا شی نه دی په کار، زه راځم او دا پوالیګان اخلم، دا بس همدومره څومره چې په دې کې دا کارنرې دي همدونه زما په کار دي. زه راځم افیکټ ته او ډیزولو اینډ ټرانسفارم ته راځم، په دې کې فکر اینډ پلاټ باندې کلیک لګوم، پریویو آن کوم او لږ دې طرف ته راولم. نو ګورئ موږ سره دوی که زه دې طرف ته راولم ګورئ موږ ته دا شی جوړوي، او دې طرف ته راولم نو دا شیپ راته جوړوي. زما دا یو په کار دی او اوکې لګوم. راځم په دې کې لږ ګریډینټ اچوم. یاد ساتئ د پیټرن لپاره داسې ګریډینټ که بلیک اینډ وایټ واچول شي او هغه به ډېر بهتري وي، یا به صرف یو کلر به پکې نه اچوئ، مثلا یا تور یا سپین کلر پکې نه اچوئ، ځکه هغه بیا چې موږ په دې کې وروسته کلر چینج کوو د پیټرن د سیمبل کلر چینج کوو نو بیا موږ ته مشکل پېښېږي پکې. اوس راځم دې ته او دا کوم کلر چې ما دلته کې ځان سره سیف کړی همدغه په دې کې اچوم، دغه په دې کې م اچوم او په دې دواړو شیپونو کې اچوم. دا دواړه انتخابوم او دلته راځم سینټر الاین کوم، دا د دې نه لاندې سینټ کوم، برینګ ټو سینټ ټو بیک چې سینټر کې ښکاره شي. مثلا موږ دا یو سیمبل جوړ کړو، دا انتخابوم ولګي وړوکی کوم داسې، او دلته راځم سیمبلز ته او دا دې ځای نه نیسم او داسې په دې کې واچوم. په دې کې چې دا کوم سیټینګ دی دا همداسې پرېږدئ، که نوم ورته ورکوئ که نه همداسې پرېږدئ، اوکې کوئ. دا زموږ دا سیمبل یې په دې کې جوړ کړ راته، یا دا ډیلیټ کوم دلته نه. اوس که زموږ کله دا په کار شو نو به داسې دلته راولي او دې ځای ته یې راپرېږدئ، دا سیمبل به تاسو ته جوړ کړي. دلته دغه شان دا ټول څومره چې په دې کې دي دا ټول موږ دغسې استعمالولی شو. کله چې موږ سیمبل جوړ کړو نو بیا موږ سره دلته کې د سیمبل لپاره یو ټول دی، دا دی سیمبل سپری ټول. دلته سیمبل انتخاب کوئ، راشي دلته سپری کولی شئ یو ځان ته. دغه شانتې یوازې دا نه، څومره چې په دې کې سیمبل دي هغه ټول موږ دغسې استعمالولی شو. زه اوس دا خپل سیمبل دلته کې سپری کوم. نو د دې سیمبل سپری ټول په ذریعه باندې موږ دا سپری کولی شو. بیا موږ سره سیمبل شفټر ټول دی، د دې په ذریعه موږ دا لږ یو ځای نه بل ځای ته وړلی شو، داسې کوم ځای نه خالي موږ دا یو ګل یو ځای نه بل ځای ته وړلی شو، خالي ځایونه پیدا کولی شو، یا کوم ځای کې چې زیات ګلونه جوړ شوي هغه ځای نه خالي ځایونو ته یې ویستو.
داسې بیا موږ سره دې کې سمبل سکرنچر دی دا څه لپاره استعمالیږي دا سکرنچ کوي داسې دننه طرف ته راخکي خو یاد ساتئ دې کې چې دا څومره دی اوس ګورئ دا دننه طرف ته راخکي که زه الټ ونیسم نو بهر طرف ته بیا راخکي لکه بال غوندې دغه شان موږ سره سمبل سایزر ټول دی دې په ذریعه موږ د دې سایز غټو وړوکی کولی شو ګورئ دا ګلونه یې راته غټ کړل او زه غواړم چې وړوکی کړم نو الټ بټن نه به ونیسم په دې کلیک کوم بیا به راته دی وړوکی بیا په دې کې موږ سره سمبل سپاینر ټول دی دا موږ استعمالو تاول راتاولو لپاره ګورئ دا موږ ته اصل کې د دې ټول شاوخوا سایډونه ټول یو شان دي دې وجې نه موږ ته پته نه لګېږي چې دا راتاو شو که نه دا چې درې کونجه وي ریکټینګل یا ټراینګل وي نو په هغې کې موږ ته بیا پته لګېږي چې اوس کوم طرف ته تاو شو د تاول راتاولو لپاره موږ استعمالو بیا موږ سره په دې کې د سمبل سټینډر ټول دا د کلر دپاره استعمالیږي ګورئ دې لپاره دلته راشئ یو کلر به انتخاب کړئ مثلا زیړ رنګ باندې ته انتخاب کړئ اوس راشئ په دې کلیک کړئ نو دا به ورته زیړ کړي دلته کې ورته زه دا شین کلر نیله کلر انتخابوم دلته راځم په دې کلیک لګوم بیا دې کې موږ سره سمبل سکرینر دی د دې په ذریعه موږ د اوپیسټي کمو د دې مثلا نیمه ګورئ اوپیسټي کمه کړه دی راته داسې اوپیسټي کموي خو که الټ ونیسم بېرته به الټ ونیسم او کلیک کوم اوپیسټي بېرته راته واپس کوي بیا موږ سره په دې کې یو بل آپشن دی دې سمبل کې مثلا اوس موږ دا یو شیپ جوړ کړو زه غواړم چې زموږ دا څومره ګلونه چې دا په دې ګل باندې چینج شي دا انتخاب کړئ دلته راشئ دې کې په ریپلیس سمبل باندې کلیک کړئ ګورئ نو هغې په دې باندې درته چینج کړه یا دا مو نه وي خوښ دا یو خوښ دی دلته راشئ ریپلیس باندې کلیک ولګوئ نو ریپلیس به یې کړي درته بیا په سرنډو کوم نه موږ سره په دې ټول کې یو دا سپری ټول پاتې و نو هغه هم دا دی وشو بل موږ سره په دې کې هینډ ټول دی هینډ ټول څه لپاره استعمالیږي مثلا دا موږ ډېر زوم کړی دی نو زموږ دا بل اړخ په کار دی نو دا هینډ باندې کلیک لګو او داسې خوا دې خوا ځکه اوس مثلا دا سلیکشن ټول مې انتخاب کړ او دا ډایرکټ مې د هینډ ته ضرورت شو نو شفټ دا سپیس بټن نیسم په دې باندې هم زه کولی شم چې خپل لارډ بورډ ځان ته اخوا دې ښه برابر کړم بیا موږ سره آی ډراپر دی آی ډراپر ټول چې دی دا موږ د کلر اخیستلو لپاره استعمالوو مثلا دا کلر دی موږ په کار دی نو دا کلر مې دې نه واغسته دا کلر شو کوم کلر چې دی په کار وي بس په هغې باندې کلیک کړئ هغه کلر به دې ځای کې نه هغې نه والي دوی او که بل څه لپاره آی ډراپر استعمالیږي دا د کاپي لپاره هم استعمالیږي دا سټایل ته یې کاپي کوي مثلا دلته کې ما یو داسې یو شیپ جوړ کړه شیپ مې جوړ کړو اوس دا انتخابوم آی ډراپر راخلم په دې کلیک لګوم دا سټایل به په دې کې راته واچوي مثلا دې ته ما آوټلاین ورکړی دا یو آوټلاین ورته ورکړی دا رنګ مې ورکړی ورته اوس زه راځم دلته کې یو بل شیپ اخلم چې هغه بالکل ساده دی دا انتخابوم آی ډراپر راخلم په دې کلیک لګوم ګورئ دغه سټایل به مې دې ته ورکړي بل د آی ډراپر دې لپاره استعمالیږي اوس دومره نن ورځې لپاره کافي دي ډېرې ورځې کلاسونه مس شوي وو حالانکې اوس د رمضان میاشت ده په دې کې دونه وخت هم نه میلاویږي چې موږ زه پکې یو کلاس ریکارډ کړم ما ویل ډېر زیات وخت تېر شوی و راباندې دې وجې نه ما تاسو لپاره زر یو وړوکی غوندې کلاس ریکارډ کړ
نو که دا کلاس هم خوښ شوی وي نو ضروري لایک کړئ او خپلو ملګرو دوستانو سره یې شیر کړئ او که تر اوسه پورې زما چینل سبسکرایب کړی نه نو ضروري سبسکرایب کړئ. خپلو نیکو صالحو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د الله په امان.